अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو को तासो په ډیلی لایف کې د خپل کمپیوټر یا لپټاپ کیبورډ استعمالوئ نو د دې لپاره پکار دي تاسو له چې دا فنکشن کی تاسو له خامخا دې زده کړه پکار ده چې دا فنکشن کی څه کې استعمالیږي او دا مونږ کوم ځای کې استعمالو او د کوم ځای کې ضرورت پیږي. نو راځئ چې د دې ویډیو تاسو ته ډیټیل سره بیان کوم. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. هلو دوستانو، زه تاسو ته د شاه کمپیوټر ورکس چینل ته راتلو باندې تاسو ته خوش آمدید وایم. نو دوستانو، تاسو ته پته ده چې نن سبا په دې وخت کې هر یو کس کمپیوټر لپټاپ استعمالي، خو ډېر کسان داسې دي چې هغه به د کیبورډ د فنکشن کی نه ناخبره وي چې دا څه لپاره دي او څنګه کار کوي او څه مقصد لپاره استعمالیږي. نو راځئ چې تاسو ته نن د دې مقصد او د فایدې بیان کوم. دا کوم ځای کې دا شاکړ کوم ځای کې استعمالي چې د دې فنکشن یو کی تاسو ته خو په ډیټیل سره د ډیټیل بیان کوم چې د څنګه کار کوي. په کیبورډ کې لومبي فنکشن کی دی F1 چې زیاتره د هر یو پروګرام د دې هیلپ سنټر د لپاره پکار راځي. تاسو هر یو پروګرام کولو کړی وي او هغې کې تاسو وایئ چې دا پروګرام مونږه د ګایډ به څنګه جو دا به څنګه پیژنو. نو دلته اوس ما MS کولو کړی یا ګوګل کروم کولو کې هغې تاسو F1 ورکړئ نو هغې باره کې به تاسو ته مکمل ډیټیل درکړي، مکمل ګایډ به تاسو ته درکړي. بل د دې نه علاوه که ستاسو کمپیوټر کې سیل نوي یا سټارټ اپ کې F1 غواړي نو هغه ځای کې مونږ F1 ورکول شو. بل F1 چې مونږ د بایوس ته ورته نه کېدو لپاره استعمالولی شو. نو په کمپیوټر او په لپټاپ کې زیاتره هیلپ چې دی دا F1 چې دی دا د هیلپ لپاره استعمالیږي. د دې نه پس دویم آپشن کې راځي چې F2 چې دی دا د رینیمینګ لپاره استعمالیږي. مطلب دا چې تاسو یو فایل رینیم کوئ، لکه اوس د ډیسکټاپ د پاسه ماس یو فولډر پروت دی، د پاسه ما رایټ کلیک کو دا ما هلته رینیم ورکړم نو دا ما ټایم خرابوي. اکثر خلک کیبورډ خرابي یا موس خرابي یا خلی وته نو هغې لپاره به تاسو د فایل سلیکټ کړئ او F2 به ورکړئ چې بیا تاسو هر یو شی ورکول غواړئ، هر یو ورډ ورکول غواړئ نو دا کېږي. F2 د رینیمینګ لپاره استعمالیږي. بل MS Word کې دا داسې استعمالیږي که تاسو فار ایگزامپل F2 سره کنټرول پلس F2 ووهئ نو دا تاسو ته پرنټ پرې وشو کوي. لکه اوس دلته زه MS Word ته رالم، MS Word کې چې ما کنټرول F2 پریس کو نو دا ما ته پرنټ پرې وښیي چې دا پرنټ په زما څنګه وځي. بل دا ده چې F2 باندې مونږه CMOS مطلب دا چې بایوس ته ورننه کېدی شو. چې کله کمپیوټر ریسټارټ شي هغه ځای کې F2 پریس شي نو هلته چې دی دا بایوس ته ورننه شي. د دې نه پس بل فنکشن کی راځي F3 زیاتره مونږ چې دی د کمپیوټر کې لپټاپ کې د سرچینګ لپاره استعمالو. مطلب دا تاسو پکې یو فایل سرچ کوئ. F3 زیاتره مونږ چې دی سرچینګ لپاره استعمالو. مطلب دا چې په نیټ کې تاسو یو ورډز کتل غواړئ چې هغه ورډز کوم ځای پروت دی نو زه دلته ګوګل کروم ته رالم او دلته ما F3 پریس کو دلته ما ورکو وینډو کوم ځای کې مو وینډو ما ورکو وینډو دا برن دلته مو رالی دا چې کوم ځای کې ستاسو به پکاري هغه ورډز هغه ځای کې دا راتلی شي. نو F3 او دې سره چې مونږ بل فنکشن والو کنټرول F نو کنټرول F او F3 یو کمانډ دی، یو شان کار کوي. نو F3 مونږ په کمپیوټر کې هر یو اپلیکیشن یا فایل یا فولډر د هغې سرچینګ لپاره مونږ استعمالولی شو. د دې نه پس چې یو بل فنکشن کی را چې نوم یې دی F4 چې تاسو په خپل لپټاپ کمپیوټر کې چې پریس کړئ نو دا به سم نه کېږي. تاسو راشئ مای کمپیوټر ته، مای کمپیوټر کې تاسو F4 کلیک کړئ نو دا به ایډرس بار ته راشي. نو ایډرس بار کې چې تاسو بیا C ته تلل غواړئ یا D ته یا F ته یا هر یو ته تلل غواړئ نو دې نه تاسو تللی شئ. بل د F4 فنکشن دا دغه دی چې تاسو F4 سره الټ پریس کړئ ورسره نو الټ سره او F4 سره به تاسو ته پروګرام بندېږي. لکه دا ما الټ F4 پریس کړو نو بند شو راته. دغه شان چې زه بیا الټ F4 پریس کړم او دې کې بیا صرف F4 پریس کړم نو دا ما ته دا وینډو راښکته کړي. دې کې زه بیا سلیکټ کولی شم چې کمپیوټر ریسټارټوم کو بندوم سلیپ کوم کو ساین اپ کوم هغه ستاسو خپله خبره چې هر یو ورسره کوئ. نو F4 چې دی زیاتره استعمالیږي په وینډوز کې ایډرس بار ته او الټ F4 سره چې کمپیوټر بند
نو الټ پلس F4 سره مونږ چې کومه وینډو په کمپیوټر کې اکټیو وي، مطلب چې کوم یو فایل کلو وي هغه مونږ په هغې باندې بندولی شو په اسانه طریقې سره. لکه مثال کې طور پر ما مای کمپیوټر کلو کو یا مې دا روټیټ فایل کلو کو، دا زه بندومه، دې ځای نه به راځم دا کلوز کوم، دا اکټیو ده دې وخت کې، نو دا ما الټ F4 پریس کو، دا بند شو. د دې نه پس بل فنکشن کې راځي F5 چې موږ د کمپیوټر کې د ریفریشمنټ لپاره استعمالوي شو. لکه اوس فار ایگزامپل ما ډیسکټاپ د پاسه رایټ کلیک کو، ریفریش مې ورکړو، نو اوس که تاسو وایئ چې بغیر رایټ کلیکه زه ریفریش کول غواړم، نو موږ به F5 پریس کړو، دا چې ریفریش کېږي. د دې نه علاوه که تاسو چې دی انټرنیټ ایکسپلور ته راشئ او هغې کې تاسو یو پیج وکړي وي، نو هغه هینګ شوي وي یا ایښودې وي، نو دې لپاره به تاسو F5 پریس کړئ، نو دا به تاسو ته دا پیج ریلوډ شي. ریلوډ مطلب دی چې دا به دوباره تاسو ته لوډ شي، دوباره به درته آن شي، تازه به شي. د دې نه علاوه F5 چې دی مونږ راشو MS Word ته. MS Word کې چې دی مونږ F5 چې دی دا د فایند، ریپلیس او ګو ټو لپاره استعمالولی شو. مطلب دی که مونږ پیج معلومولی شو، سیکشن معلومولی شو، لاین معلومولی شو، یو ورډز پکې معلومولی شو، یا پکې یو ورډز چې دی مونږ دې کې ریپلیس کولی شو، نو F5 دغه لپاره دی. د دې نه علاوه په پاور پوینټ کې چې موږ دا د سلایډ شو لپاره هم استعمالولی شو. د دې نه پس بل فنکشن کې دی F6 چې موږ کرسر مووینګ لپاره استعمالولی شو. مطلب دا دی چې موږ ګوګل کروم کې هر یو موزیلا فایرفاکس کې هر یو براوزر کې موږ لګیا یو نیټ کوو او موږ وایو چې ډایرکټ چې دی موږ ایډرس بار ته ورسو، نو F6 چې کله موږ پریس کړو ډایرکټ په دې ایډرس بار ته راشي، دې په تاسو بل څومره کولی شئ انټر کولی شئ. ټیک دی. د F6 چې دی موږ د نیو وینډو لپاره هم استعمالولی شو. مطلب دا چې ما یو فایل کلو کړی دی، یو MS Office فایل، او دا کنټرول شفټ F6 کلیک کوم، دا ماته بالکل نوی وینډو کلو شي راته. F6 چې د لیپټاپ کیبورډ باندې تاسو پریس کړئ، نو هغه چې دی تاسو ته وایلوم هم ریډیوس کوي، مطلب کمی دی. F6 باندې وایلوم کمیږي. د دې نه پس بل یو فنکشن کې دی F7 چې دی زیاده تر چې دی د سپیلنګ چیک کولو لپاره په کار راځي په MS Word کې. F7 چې دی دا په لیپټاپ باندې چې تاسو پریس کړئ، نو هغې سره وایلوم اپ کېږي، زیاتېږي. نو F7 باندې موږ سپیلنګ څنګه چیک کوو، لکه ما اوس MS Word کولو کو، دا دی ما ورکو F7 ساده F7 مې پریس کو، ما ته وایي چې دا سکول ټکي دا دی بل سکول سپیلنګ ته واړوم، دا ما ټیک کو. بل دې سره چې موږ شفټ F7 کلیک کوم، نو هغه موږ د ډکشنري لپاره هم استعمالولی شو. لکه اوس زه ورته یم دا وین چې دی دا څه شی دی، نو شفټ F7 ما پریس کو، دا اوس ماته دی وښود ډکشنري کې چې دا ایډجکټیو دی، کنجکشن دی، کوم یو ورډ دی هغه دې کې موږ دا استعمالوي. نو د F7 په ذریعه تاسو په MS Word کې خپل ګرامر، خپل سپیلنګ چیک کولی شئ. د دې نه پس بل فنکشن کې دی F8 چې زیاده تر د وینډو سټارټ اپ لپاره په کار راځي. مطلب دا دی چې تاسو وینډو سیف موډ کې تاسو ته په سکرین باندې دا تصویر ښکاري، که تاسو وینډو په سیف موډ کې چلول غواړئ، نو F8 چې پریس شي، نو تاسو ته به د سیف موډ نشان راشي، سیف موډ تاسو تللی شئ. د دې نه تاسو نارمل وینډو ته هم تللی شئ. د دې نه علاوه F8 چې په MS Word کې د پیراګراف سلیکشن لپاره هم استعمالیږي. تاسو پیراګراف سلیکټ کوئ یا ټول پیج سلیکټ کوئ، سلیکشن لپاره راځي. لکه اوس دې وخت کې ما F8 پریس کو، F8 یو ورډ سلیکټ شو، بیا مې پریس کو، بیا پیراګراف سلیکټ شو، بیا مې پریس کو، نو دا څومره چې پریس کوم هغه نه سلیکشن کېږي. نو F8 دغه فنکشن دی. د دې نه پس چې فنکشن کې راځي F9 اصل کې په کمپیوټر کې څه کار هم نه کوي، خو که دا تاسو په MS Word کې MS Office کې استعمالوئ، نو دا د ایمیل لپاره په کار راځي، سینډینګ اینډ ریسیوینګ آوټلوک کې. د دې نه علاوه F9 چې په HP سیسټمو کې د بوټ آپشن لپاره هم استعمالیږي. د لیپټاپ برایټنس په څو لیپټاپو کې داسې فنکشن شته چې هغه په دې په مدد سره د لیپټاپ برایټنس چې کمیږي دې باندې. پس بل فنکشن راځي چې نوم یې دی F10 چې د فایل مینیو اکټیو کولو لپاره په کار راځي. لکه اوس چې ما مای کمپیوټر کلو کو، په دې کې بره فایل دی، کمپیوټر دی او ویو دی. لکه دا فایل کمپیوټر ویو دی، دا زه به کلیک کوم څنګه، لکه اوس په موس باندې چې کلیک کوم داسې راځي،
موس باندې داسې راځي او په F10 پریس کولو سره F10 نو مخکې رااله پریس مې کو سی مې ووهله نو مخه د کمپیوټر آپشن کولو شو دغه شان چې هغې نه مخکې څونه فنکشن کول غواړئ نو دغه مخامخ شاکټ به تاسو وښی بیا د دې نه علاوه د دې سره چې موږ شفټ F10 کلیک کوو نو کوم آیکن د پاسه یا د کوم شي د پاسه تاسو رایټ کلیک کول غواړئ نو هغه کار دا شفټ F10 کې لیکه اوس موس باندې ما دا کلیک کو رایټ کلیک کوم نو که ما سره موس نه وي نو دا به زه څنګه در کوم بیا نو دې لپاره به شفټ F10 کلیک کوم نو دا سره موږ ډیلیټ کولی شو اوپن کولی شو رینیم کولی شو هر څه ورسره کولی شو د دې نه علاوه په بعضو لیپټاپو کې دا F10 چې دی دا د برایټنس زیاتولو لپاره هم په کار راځي د دې نه علاوه په HP سیسټمو کې لیپټاپ کمپیوټر چې هر یو شی وي نو دې کې بایوس ته انټر کولو لپاره هم F10 چې دی په کار راتلی شي بایوس ته سړی انټر شي یا خپل کار کولی شي پکې د دې نه پس بل فنکشن کې دی چې هغه F11 دی F11 چې دی زیاتره دا په کمپیوټر په لیپټاپ هر یو شي کې صرف په انټرنیټ ایکسپلور کې په کار راځي دا د فل سکرین لپاره په کار راځي لکه اوس فار ایگزامپل ما چې دی انټرنیټ ایکسپلور کلو کو او دې کې زه سرچنګ کوم خو ما ته لږ ښکاري زه چې دا ټول سکرین دی ما ته انټرنیټ ایکسپلور شي او فل سکرین راشي نو زه چې F11 پریس کوم دا ما ته فل سکرین شي نو بیا که تاسو دوباره F11 پریس کړئ نو دا به دې نه ایگزیټ شي د دې نه علاوه آخري فنکشن دی F12 چې دی په کمپیوټر کې بیسیکلی څه کار نشته دا یو کار نه کوي دا صرف او صرف په MS Word کې په کار راتلی شي لکه MS Word ته زه رالمه دلته ما یو فایل کولو کو لکه څنګه چې عام کمپیوټر کې په MS Word کې موږ په کنټرول S باندې سیکول کو دغه شانتي موږ په شفټ F12 باندې هم دا موږ سیکول شو لکه شفټ F12 ما ورکو دا ما ورکو په نوور ډاکومنټ نوم باندې ما دا سیو کوم دا شانتي چې یو فایل موږ اوپن کوو په عام MS Word کې یا MS Word شاکټ باندې په کنټرول او باندې څنګه موږ اوپن کوو یو فایل اوپن کوو دغه شانتي چې موږ په کنټرول F12 باندې هم یو فایل موږ اوپن کولی شو په دې کې چې کوم یو فایل تاسو خوښي هغه تاسو کولی شئ دې نه علاوه ساده F12 چې موږ پریس کوو نو دا به چې دی موږ ته فایل سیویز کې لکه په یو نوم سیو شوی دی دا دې وخت په منور ډاکومنټ باندې سیو شوی دی دا به چې دی سیویز کومه په بل نوم باندې به سیو کو لکه 400 دا نوم باندې ما سیو کو انټر مور کو نو دا تاسو کته دا سیویز په بل نوم باندې سیو شو ما فایل په بل نوم باندې سیو شو نو F12 بیسیکلی دا راځي د سیویز لپاره تاسو کته چې تاسو تمانن د F1 حواله تر F12 پورې ټول فنکشن کې خو ډیټیل سره بیان کړل نو دوستانو تاسو ته پته ولګی دا چې د کمپیوټر د لیپټاپ مین یوز چې د F1 حواله F12 پورې کوم فنکشن کیږي هغه تاسو ته ما اوهلو د دې کوم ځای کې استعمال راځي او کوم ځای کې تاسو دا استعمالول شي نو دا او مین فنکشن کې د نه علاوه نور فنکشن کې هم دي خو ما تاسو صرف دا د توخلو نو دوستانو کو دا ویډیو تاسو خوښ شي دا لایک کې سبسکرایب کې همها او د دې نه علاوه کو تاسو په یو فنکشن کی معنی یا په شاکټ معنی پېښوي نو ماته کمنټس کې ویلی شئ تھینک یو فار واچینګ الله حافظ